بادغیس کې شپږ تنه د لرغونو اثارو د غیر قانوني کیندلو په تور نیول شوي دي. په سلامونو مهارکلی کوم، زموږ یوټیوب چینل ته پخیر راغلی. که غواړئ په بشپړه توګه معلومات ترلاسه کړئ نو ویډیو راسره تر پایه وګورئ. د بادغیس ځایي مسؤلین وایي په دغه ولایت کې شپږ تنه د لرغونو اثارو د ناقانونو کیندنې او قاچاق په تور نیولي دي. باختر اژانس خبر ورکړ چې د طالبانو استخباراتي ځواکونو دغه کسان د چهارشنبې په ورځ د غبرګولي په 25مه د بادغیس ولایت د قادس ولسوالۍ په کاریز سیمه کې د کیندلو پر مهال نیول شوي دي. په بادغیس کې د طالبانو د اطلاعات او فرهنګ رئیس باز محمد سروری رسنیو ته ویلي چې له دغه کسانو سره 1 میل وسله او 2 لرغوني توکي هم ترلاسه شوي دي. د سروری په وینا نیول شوي کسانو په لومړنیو څېړنو کې د لرغونو اثارو په کیندلو او قاچاق کولو اعتراف کړی دی. تېره اونۍ په بادغیس کې 4 تنه د لرغونو اثارو د کیندلو او قاچاق په تور د طالبانو لخوا هم نیول شوي دي. دا و زموږ نننۍ چمتو شوي ویډیو. تر بیا ښه وخت، ښې چارې.